الفائدة الحادية عشرة يولسم فائدة وبيان حجية أحاديث نبوية. دا فائدة مقصد دا دی أحاديث النبوية دا حجت دي. دا حقيقة دا مبحث دمو علماء مستقل ذكر كي ودي نسبت چې بعد خلق دا احادیثونه منکر دي و احادیث سره حجت دي. پرمو زمانو کې دا اتباع او تابعین په زمانه کې بعد دا څنګه وروته چې هغه د حجتیت د خبر واحد نه انکار وکړي. خبر واحد حجت ده بعد معتزله او اهم مبحث ماده کې قول دی چې خبر واحد حجت دی. چا انکار وکړ هغه احادیثونه چې کوم احادیث په باب د معجزاتو کې دي چې معجزه نشته، یو شی خارق للعادت نه صادریږي هر چا نه شي. معتزله خو په کرامت د اولیاء انکار کوي. بعض معتزله عقیبه کرامت معجزات منل، بعض ونه منل. و داسې یو فرقه بیا راووتله چې هغې مکمل ډول د هغې احادیثونه چې په اثبات د معجزاتو کې دي مکمل انکار وکړو. چې معجزې نه انکار وکړو، معجزې شته دی نه. او زمونږ په دې هندوستان کې بعض خلک داسې راووتل لکه سر سید احمد خان. دا زمونږ د سکول په دې کتابونو کې څومره په بڼ چڼ سره خلک پیش کوي. د ده مضمونونه په بعضې کتابونو کې په نصاب کې دي او لویه ږیره لري. تاسو د هغه تصویر به لیدلي د سکول کتابونو کې. دا د نیچري فرقې سره تعلق لري. نیچري فرقه دا هغه وه چې دوی دا انکار کوو د معجزاتونه. دا منکرو معجزات د رسول الله مبارک یې نه منل. دا په بعضې زمانو کې بعضې خلک دي چې هغه بیا څوک د معجزاتو نه انکار، د به شیطان هم نه منل، وي شیطان وجود نشته. سر سید انګریزانو د سر د قبر سر به هغوی هغه چا ته د قبر ورکوو چې هغه به د هغوی د مقربینو نه و لوی سړی و. نو د سر خطاب یې وله ورکړه. خپل سید احمد و او سر یې وله د خطاب ورکړه. ده به د شیطان د وجود نه انکار کوو. یو ځل حضرت علامه شمس الحق افغاني رحمت الله علیه فرمایل چې لاهور کې غټه جلسه وه او هغې کې اعلان وکړ چې شیطان نشته او که څوک وایي چې شیطان شته نو دې دې ما ته وښایي. وجود د شیطان نشته، که څوک وایي چې شیطان شته موږ ته دې وښایي. یو سړی پاڅېده په جلسه کې، هغه یو غټه اینه راواخېسته او مخامخ یې ده ته ونیوه، دا شیطان دی. ده ته پکې خپل ځان خو ښکارېده که نه. ویې ته وایي چې شیطان نشته دی، دې ته ګوره دغه شیطان دی. نو سر سید احمد خان ورته ویې हम पुरस्कृतो वे तो 14वीं सदी का शैतान है, मुझे बाबा आदम के जमाने का शैतान दिखाओ. दामद स्वर्ण सदे शैतान दे माता आदम अलैहिस्सलाम के जमाने शैतान आया. मां गरीब पूछे फिर को जवाब नो अल्लामा से फरमाए वे जवे कहना नो मां वो तवील की स्वर्ण सदे शैतान लखला पकार दे बे प्लान او د نکنه نه پیدا کیږي. نو هغه د بابا آدم علیه السلام شیطان د دې شیطان پلارونه کوي. نو که دا معنی هغه سره سره کې باندې
الحاصل تعالی سے خلقو بیا یو طائفه بل روتلا غلام احمد پرویز اور ہندوستان کی سنوں براگارم دی یعنی مکمل حدیث نے انکار ہوتا بی حدیث سر حجت ندی مکمل انکار ہوتا او دا اغی کی کمی شبہی دی اگر تو دلتوے لکر اغی یو شبہ دعوی بی رب العالمین قرآن شریف کے دا قرآن حکیم مطالب فرمائی چه آیات بینات وتبین نو قرآن بخبل فهم کی بل شی دا محتاج نده نو حدیث ضروری سے ضرورت ہے او عیاذا باللہ بیا بیوی بیگوره یو سړی تاله خط راوړي یو ډاګي تاله خط راوړي چې دا خط والا نو خط ستا شو خط باندې به تعامل کې د ډاګي قول فعل پتا حجت نه دی ډاګي مقصد څه شي ډاګي په پیژنه کنه دا چې خط راوړي دا هغه مقصد خدا چې دا پیغام تراورسا نو د پیغمبر علیه السلام مقصد دا دی إذا الله خلق قرآن شریف منترى ورسیگی مطلب حضور پاک قول فعل کرتے ہیں حجت شو تاکل مختلف ڈر شاید معجزاتنا اگر روایت چی پاقی معجزات ثابتی یقین انکا شاہ خبر واحد نے انکا اوصول کوئی چی در روایات سمر چیزی احادیث در سر نمو پی عمل جاتا او دی زمانے کی اس بعد خلق ہوتے ہیں کہ آئی پر بخاری تیرا جو نشور ہوتے ہیں بخاری دا روایت من گڑھ دے دا بخاری دا روایت دا قرآن مخالف دے دا بخاری دا روایت دا مضبوط حدیث مخالف دے بخاری کی دا روایت دا نصوص مخالف دے دا قرآن صرف پریدم قرآن من قدو مانا دا پا میڈیا ناس کے خلق دا خبری ورنجے دا دی مقصد سے جو مقصد مقبے گا دلی مقصد داری کہ بخاری دخل پہ اعتماد ختم شی تو جب بخاری اعتماد ختم شو کہ صحیح بخاری اصح الکتب بعد کتاب اللہ دے نو بس بیا بسبا ہوئی کہ بخاری کرے 50 روایت من گڑت دی سر من گڑت دی 200 من گڑت دی سر من گڑت دی تو کیوں تو پیسہ تو جب بخاری بعد دم اعتماد ختم شو نو مسلم ابو داود نسائی بدا کم نے اعتماد ہے خلاصہ دا اذا خلق و بذہر کے و احادیث بے اعتمادی پیدا کاؤں کہ احادیث بے اعتمادی پیدا ہے تو سبب دا سادہ لوگ مسلمانہ اور اگر سادہ لوگ مسلمانہ کہ اگر نبی رضا صلی اللہ علیہ وسلم بعد خلق داری کہ حقیق بالکل دا قرآن و سنت دا ندی خبر اور دا نبی رضا صلی اللہ علیہ وسلم فرون محفلہ تدی پیسکو پر دے جو سڑی لگیا دی گرے ملیشتا سرائے لیتا اور مکمل سونا ہونا ہے اور غن غن کالرم دی ملکو تے میں دوسو بولے کہ دوست یا تو کرا جدا تے کالرو تے گورو دے شکر تے گورا نو سبب بیا را سو پکلا کرتا بیا وجہ پردیش شکر ور کړو چرته ولا ګولې چې فلان کا پریشان هغه سویوس هغه نو تاسو دې چې دا باندې نمونه لکه تا کای باش دا نوم کې خدای دا صد جائز دی او کنا جائز دی ذکر دا طاقت کو خزانہ ورکول کو اللہ دے اسوی ورس هغه وی چې او دا جائز دي څه مشکل نشته او دلیل کوم نه نه وی قرآن شریف کې الله رب رحیم الله په پیغمبر نه کړی رب الله دې او رسول الله مزدا کړی رحیم الله دې او مجھے مزدا کړی په پیغمبر خدا طاقت الله دې او بندم دا طاقت څه چلو شو دا څه کوي په هغه مطلب څه خبره نه پیدا په وقت دی نه فالله دا رؤوف اطلاق وجودا معنا سره شي صفت خاصه نه ده دا رحیم اطلاق په الله وجودا معنا صفت خاصه نه ده دا رحیم اطلاق نشي کولای صفت خاصه ده او حدیث کې صفات تسریدا چې ملک الاملاک ملک الملوک بادشاہ دا بادشاہان شاہ کی وتوی د دې اطلاق په غیر الله نشي کولای نو باندې صفاتونه د الله د بار صفات
مخصوصا دي داغي اطلاق باندې نشي کولی نو خزانه ورکوونکې رزق ورکوونکې بچي ورکوونکې دا صفات خاصه ده باندې تعالی او د حقیقت یو نه تبادل الى الفهم ده نو چې ته دا وې چې رحم کوونکې تبادل الى الفهم د دې په هر کې تاسو دا الحمدلله الله کا فوري ذهن نه دي او کته دا وې مال ورکوونکې خزانه ورکوونکې بچي ورکوونکې صحت ورکوونکې نو تبادل الى الفهم چاته ذهن دی وایا الله تعالی نو په باندې به دا مجازن کې نو مجاز قرینه ور به قرینه کې اب مقام او سره قرینه ذکر کې نو ګور دا خمقل نه کوي نن سبا ډېر خلک د اردو باندې کتابونه وګوري او بیا په فیسبوک کې او دا غن لوی شخصیت بیا ولې بیا په دې نه کوي صفات څه وایي تاسو پیږي او صفات او اقسام څه دي او صفات خاصه څه وایي او د صفات خاصه طلاق تبع غیر الله کله شي کې نشي کولی حقیقت څه وایي مجاز څه وایي د مجاز څه قرینه دې غریب سره دی خبر وسر سره دې سره پړې د لاس دی او موبایل نه نه فکر او یو مرګ دې تاسو نه کوي باقي نه جوړ کړی د بلات په وجه د بلات جواب ده د بلات په وجه د بلات جواب باقي نه یو سره خبرې کوي کړي تب تاسو کې د آیات ترته آیات د مخکې نه جوړ کړي چې د کې سي ماري کارګه نه نو خلک دا نه متاسف دا یو ډول سره دی دا چې تاسو کویږي نه د حدیث او د قران د ټول شتري سره نه په پټ کارو کویږي نه د دغه نشي کولای د اصولونه نه قواعد نه چې کلام د دوه حدیثونو کې د کراو راشي ظاهرا په وایما دا د حدیث او د قران کې د کراو راشي ظاهرا حقیقت کې نه دا ورته تشریح کوي د تطبیق ممکن او ښه د تطبیق ممکن نو بیا څه کوما بیا تعریف کوم نص خبر یو بناشي بل منسوخي او کدا څنګه نو بیا تاسو نه کړه چې څنګه غلط دی بیا به توقف وکما یو څه وکما توقف وکړه قرآن باندې باندې کوم چې قطعی الدلالت قطعی الثبوت قطعی الدلالت ما قطعی الثبوت دی او حدیث قطعی الثبوت دی په باندې کوم موضوع بابا دا هغه پورې چې تاسو خدای په خپل باندې تاریخ دا او تطبیق پیدا یا زماده کې یو څه قرآن ته سره تطبیق را دي بیا عمل یعنی موقوف وای عمل دا چې منګړه دی ولې منګړه کوي واسه چې شوی دا د بخاری پلان کې راځي دا پلان کې راځي دا پلان کې راځي نو ته پرې وای دا په یاندل باندې راویان د بخاری هغه باندې علماء اعتراض کوي د موجود بدري راویان دي نه لیکن باندې معین راویان دي ډیر دي اوس اده لاړو برباد دي نیمه نسائی ختم کړه دا کله په نسائی کې روایت شته سوچ پته نه کې ابن ماجه دې دوی شي ختم کړه حالت دې روایت استاد احمد دې نیم ختم حالت دې نیم روایت تاسو په دې په نو دا یو څوک یا سمجا منسوبه سره دا یو شی شروع دی دا خلق په نظر کې دا چول چې بخاری دا اصل مشهور دی چې صاحب کتب دی د کډر منقلت روایت او ضربه القرآن ما وقع حديث ما وقصنا من تطبيق نشي يقول كذا كيف احتوالي كذا كيف بتطبيق كذا كذا فاعلين بويجي كذا فعالين بويجي كذا كرمانين بويجي كذا مستولين بويجي وذا كتابون ما يتعلق قوة تلاقي المسألة وأهل الذكر كنتم لا تعلمون إعلان ولا كذا ما قالت وذا بالكل صحيح ندام مبحث ضروري ده حجية الأحاديث نحو حديث حجة من هذا كلام سنبالي داستا پاکی اولار اولیستا بخاری باندې خلق اعتماد ختم شي نو بدل خپل اعتماد ختم نو سوي نشكر هذه الفائدة حجة على المعاندين عناد والتفتت حديث حجة وعناد المنكرين للأحاديث وردا لشبههم أو داخل الشبه ردف الواهية كمنظور شبهه وهي كمنظور شبهه أو وهي داسي بدليل شبهه بغيرا لأنهم زعموا كأن الله تعالى أنزل القرآن لهداية الأمة وهو النصح النصيحة كامل وفيه حكم كل شيء وهو المخرج من الظلمات إلى النور وهو تشريع عام ومنهج
لإحكام الأمة لا حاجة في فهم معانيه إلى الأحاديث. فلو واضح حديث ضرورة غير سوي، ولأن المقصد من إرسال النبي صلى الله عليه وسلم إيصال القرآن. مقصدنا في نمبر ذلك نسلي على إيصال القرآن مدور سي هو المرسل رسول الله مبارك سجل الله تنزل لي شيء فعليه إبلاغ ما أرسل به إلى غيره. هذا مقصد ذلك فكم لي شيء يروا من دور سي القرآن بس، وقد أدى إلى الأمة ما أرسل به وهو القرآن، وانتهى وظيفته في نمبر وظيفة مشروع، كما أن حق الرسول لك حق اللاقي ولا إرسال رسالة البيغام المرسل إليه إذا فلا يكون نتيجة أقوال اللاقي حجات ومرسل إليه ثاني وظيفة النبي صلى الله عليه وسلم إرسال القرآن فقط خط فقط لا غيره أقوال أفعال حجات تشجع حديث النبي لكن اللاقي حجات والجواب أنهم ينكرون القرآن حقيقة، وحقيقة القرآن لا ينكر، وإن أقروا بألسنتهم أقل بجميع وحقيقة ينكر، ولكن القرآن الكريم جعل الأحاديث حجة ومنهاجا وشريعة يولى، وأمر الله تعالى فيه في القرآن باستمساكها، فمن قل لك وزع أحاديثه أو عمل فاحد ونازل الله وعين على من ترك العمل بها، وحقق الله ثابت صاحبها جاء دليل حديثه شارع أو أسوة حسنة مصطفى أو أمر إليه هذا وأرسله بحيث هو يبين ما نزل إليه، كما صرح الله سبحانه وتعالى في كلامه المقدس. قال الله تعالى: وما جعلنا للقبلة الروح ذكيرا. من ذلك وحقيقة كده قرآننا ده حديث من القرآن مش حديث من القرآن وجه رسول الله مبارك سوته شارع قرآن وجه رسول الله مبارك اتباع وكافر الله وأتبع الرسول قرآن وجه رسول حسنة ولكم في رسول الله أسوة حسنة نتوقف يا بابا اتبع حديث من جنة القرآن نبي كافي نبي يوم مثال وكيرا بس ما تقولون وما جعلنا القبلة التي كنت عليها. رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت المقدس تسمى المسكريش وارس مئة تقريبا وديك بچٹنا لیکن مستقل كتاب الإيمان ذكر التفسير में إن شاء الله होगा कि तहवील तस्वीर और शेवे दे और बदल शेवे दे उदाहरण दर्शावे मां जब तहवील तस्वीर मस्जिद नबवी की शेवे दे कबल जुमान की शेवे दे दारा में फिर मास्फिन मुस्की शेवे दे मानी के और दारा तबा गैरश में के सुमर खुदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दिस तमस करे और देखे बता भाई कि किसा हिकमत उनके द्वारों से लोग देते मुस्ता तो हिकमत उनके मेरे बस बैतुल मक़दिस दामन और तमस का तो दा टोले खबर से तब जितना लेगी दा पे जो योदत तक यो जितनी मत खबर ये दफा मुस्तकिल किताबुल ईमान के बाद तब बुखारी ने तशरीह दो कम इंशाअल्लाह मुस्तकिल के मंसूबे लावल बैतुल्लाह के अलावा या बैतुल मक़दिस शो या बैतुल शो और बैतुल्लाह कुरान शरीफ के अल्लाह पाक फरमाए माता मुतवल्लिया वमा जअलना al-qiblata allati kunta 'alayha illa lin'alama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu 'ala 'aqibihi ما جعلنا إلا ما أو إلا حسب مقرر منا مقرر كريم ما جعلنا منا مقرر كريم القبلة التي كنت عليها أغبت المقدس ولا قبلة الدربان مكي كاين إلا ديرا مقرر كريم جعل مقرر كريم ما جعلنا إلا ديرا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه مختارك يمسكوا لنعلم ما نزل اختارك أغسل إذا پیغمبر اتباع چانے اختارك ممتازيكو اغا چانے إذا پیغمبر اتباع نقرأ أو كفر توقف لا دا شكرا تحميل تقبلي وشو بيت الله توقف نباز التدريب سلوك الرضو خلق وقفس كافران أغيبه أجيب هذا وسطور إذا تقبل استقرار الأمر لم تبدي نشتا قال يوم أمننا نواتك كلام القواكي تتوسط للدعوة التي مستقلة قبلة كما يوانا قال بيت الله تمسكوا قال بيت المقدس جاوي بيت الله آيات بالله درو جنبه عالم هذا
نقول او چا وی نه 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 موږ له متابعین دي سوي موږ پسې دا حقیقت دی یو کې ولور شي دا فرق اب تاسو چې ورته دا باندې دا نو اب تاسو چې ورته دا باندې نو دا چې تاسو ورته بیا د تکم بیا د یو کولې اخر کې هغه د تبدل الله حکمت وي هغه دې کې یو حکمت دی کله سره نه دارو درته دا جوړ نه الاول د تاسو دارو در کې چې تاسو ته سبا پټه کې ګرم پروت یا اخر د پاکه د ستونو په دې کې شروع شي چې صفایي درته کوي نو بیا باندې باندې نو بیا دارو شروع کې د بیماری یو تاو د بیماری نه خلاص شي نور د دې ورته د ستونو دي او حکیمان دا علاج کوست دي نو دوه درې ورځې جا به ورته جا پټلی جا به ورته خپل استعمال کوي حکیم چې لارې د دارو نه درته دا په پیدا کوي چې ما داستا نو دوه درې ورځې به دا باندې هغه دارو سره محمد د ستونو کېټه په بالکل پاتې شو هغه نه پس به راته به دارو ورکړل چې دا به پاتې شو هغه نه پس به راته دارو ورکړل دا څه نه وی چې دا بس بیا په تاسو عمر به مان راشي درې ورځې دا عمر به مان راشي هفته په دا عمر به مان راشي اوس کله د دستور والا او دیو چې چاري او باندې یې نه سمونه ها ولا به لیکل څنګه یو سړی یې راځي چې ما خپل نه جوړلې اداري ورکړي دا په دې مدري مرزاږي چې ډاکټر صاحب لا په ډېر ځای دستور نه دا عمر به په پاسه د ماده دی په سرورو پیدا مراله چې ډاکټر صاحب حکیم صاحب کار په کټه او خدای کار دی ته نه دی پیدا ورکه چې فاصله د ماده دی ټیک وي چې بیا په خبرو راځي حکیم صاحب کار په بالکل خبره باندې کړي پیدا ورکه چې فاصله د ماده دی ټیک وي ولودار کار هم شو چې موږ څنګه په فاصله د ماده دی وتا ورته مو چې فاصله د ماده دی وتا نو دا چې فاصله د ماده والا ضرور ورکه نو بلار ورته ترکیږي مربشي نقول هغه څورې د پاره بیا په من کې بیا ولا تبه والا ورتي نو کاتبه والا ولا مستقل چالو کې دې په تباشي مربشي او اول د تبه ورکه نو خېټه کې ګان پروت نه شي نو چې بیا یې سره شي بیا طاقت والا نو ګرامه طاقت ورکول څه پیدا نه نو چې د دنیا حقیقت په دې ویږي چې دا دارو دې ته مخوري دي او دا ورپسې دالي او ترتیب باندې پیری د دوړو کلام متکل کې رب العالمین دې ابدي نه کوي چې دا شی کې دا حکم دی او دې مخوري دي د بیان نه دا بل حکم دی ورپسې دا ټول دې مخوري دي بل دا او دا کې نه نو زه په دې کې په ټول تاسو یو مخوري وخت نه دې نه خپل باب را روان دي دا اول نو بیت الله دا اول بیت المقدس ته بیا اول بیت الله چې کوم د رسول الله مبارک صحیح متبعین دي هغه دې کې موږ ته نه وو چې دې سوي ټینګ دي بس دې الله طرف نه کیه الله هغه حکیم دي چې د پټ کارا اول اخر په ارض رب العالمین علم دي وایي نو دا تحویل د قبله د بیت المقدس ته واپس بیت الله ته صلی الله علیه وسلم چې متبع رسول د غیر متبع نه ممتاز یو حکمت دی ګورو چې کوم سړی د الله پیغمبر او د خدای تابعدار دي چې دې سوي اتباع او دا بل چې خپل عقل پسې راګیا کله پیغمبر خبره د عقل له مخالف شو به پری اوس مولانا څنګه د سوچا د تاسو متبع متوجه شي وما جعلنا القبلة التي كنت عليها الا لنعلم ونو مقرر کړي هغه قبله چې توربا د قائل وي د بیت المقدس والا قبله و الا مگر دې لپاره ان علم وجه موجودات متبعين پیغمبر غیر متبعنا نو الله وما جعلنا الا سرسوي د بیت المقدس د قبله چا مقرر کړي هو مونږه ما جعلنا سوي ما جعل الرسول له ما جعل الرسول له بلکې ما جعلنا دا بیت المقدس قبله مونږه راولې وا ته چې ما په نفي د پاره نه یا ما په رسول سره راغله الا نو ما جعلنا الا بیت المقدس قبله مونږه راولې وا اثر سره چې متبع پیغمبر غیر متبعنا یودار نو قرآن کې وایي الله اذا ما مقرر کړو
Quran ke boleh matau hai ya Allah bi Baitul Maqdis tamam dah bukan awal dia wajah syatr al-masjid al-haram syatr al-masjid al-haram tahubatullah nama tuwallu masamma wajhullah dah huruf nazil dah penawafil ke Baitul Maqdis bil khusus ma tawhan ya Allah hukum beri Baitul Maqdis sama dia karya boleh kita nista yo ayat ke berbeda nabi yang bulan ini Baitul Maqdis sama okay boleh je jawab lagi nah awallah mungkin hukum deh betul lagi lah hukum syidah Rasulullah mubarak makhluk muqarrar deh Allah dari nisbat zat atau penjelasan ma muqarrar करे दे no मालूम नहीं कि राज कौल और फिर में ऊपर वजह से होगा जब तक Baitul Maqdis दिखला कि अल्लाह बखल कौल फिर मुqarrar करे वा अशफार से तअली निस्बत अल्लाह जाता होगा ما جعل الرسول ولا بكسه हुए ما جعلنا الا दम मुqarrar करे पता लगे कि पैगंबर का कौल फिर तमशीर मुqarrar है ताकि निस्बत साथ की मुन करेगी मालूम नहीं कि राज कौल फिर हो जाती है तालमाई होता है قال الله تبارك وتعالى وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وما قلنا في الفارق قلت إلا رأي صرح الله تعالى بقوله جعلنا كل كماله وما هو إلا ما يكون كتاب مقرر يا ترى أسا جعلنا مواجهة بيت المقدس قد كانت في احتراجه تبارك وتعالى مقررة مع أنها ثبتت في الأحاديث النبوية तो जिसका मतलब है बैतुल मक़दिस में अहादीस नबविय्या साबित हुआ अल्लाह ताला ने इस बात को मालूम किया ये हदीस वजती नंबर 1 उतराई बोला था वमा अताकुम रसूल फखुज़ूहु ما लफज़ العموم दे दाना व जमा अताकुम रसूल मिन القرآن फखुज़ूहु कुरान में जन लगा माआन दे वमा नहाकुम अन्हु फंतहु और जाहिर मुतबादिल तिला मालूम नहीं कि पैगंबर फल कौल फिल दे كما أتاكم الرسول ما نهاكم عنه ठीक है ما نهاكم القرآن ने واتقوا الله إن الله شديد العقاب أمر الله تعالى عباده بامتثال كل ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم ما دعوهم من أوامره إذا پیغمبر أوامر ونواهي قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني قل أوايا والتأي محبوبا إن كنتم تحبون الله كتاطر الله سلمنا كوالغواري واتبعوني ذما اتباعك اتباع پیغمبرك پیغمبر اتباع ستوي داخل قول فعل تقرير اتباع او قول فعل تقرير ستوي احاديث واتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم الله غفور رحيم امر الله تعالى من يدعي محبه الله ان يتبع النبي صلى الله عليه وسلم और हमारा इत्तिबा अलैहि सल्लम इल्ला अमल बिअक़वाली व अफ़आली व अक़वाली व हदी की सीरत वही التي अवदर अक़वाल फ़अल अहवाल वदिया ताबीर की गिराए फ़हादिस नबविय्या इंदागे इत्तिबा होगा या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि व लिर्रसूल रिवाज कुरान में नबी वाले वली रसूल ने जीवित में वे लिल्लाह व लिल्लाहि फ़क़रा इल्ला दअाकुम लिमा युहयिकुम वला अन अल्लाह व रसूलहु दअवा وعمل أمتون إلى التمسك بالكتاب والسنة والاعتصام بهما الله ورسول دعاء ذكروي لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم جعل الله سبحانه دعاء النبي أعظم قدرا ثم العزة والقوم متعين فأمة إجابة دعاء عليه تسبيح فخبره او مرتبه وعيد شديد ومخالفه امر عليه السلام ومن المعلوم انه سم او بغمر صاحب خالد بدر امه سده من ولد الشخص دعاء النبي تمسك بالكتاب والسنه عليكم بسنتي وسنه الخلفاء تسبيح لا سجل خلفاء وما كان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله والرسول فقر امرا نبي مسلمان سبيل قدر الاختيار من امرهم ومن يعبد الله ورسوله ورغب رسوله المستقل ذكره فقد أضل أو ضلالا مبينا. لكن قد لا يعلم كيف أن لا تجد المسيح لك فقد
Maaf sesuai perpersisya. Kemudian فقد ضل ضلالا مبينا يعلم من هذه الآية أن لا اختيار لأحد بعد حكم الله ورسوله بل عصيان تزور ضلال مبين أو في غمار عصيان سجدي إذا رفع حديث عمل هذه اتباع على السنة وحديث عمل ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة على عقيدة على عمل على أخلاق على قول فعل تقرير جور لا يعمل واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صرح تبارك وتعالى بأن السورة والإسلام جميع أفعاله وأقواله وصول حسنة للعباد وأنزلنا إليك الذكر قرآن لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون والنبي صلى الله عليه وسلم مبين لمجملات القرآن بيان بيسوق رواية رسول الله أو بيان جاسر قول فعل تقرير صراحي تسرعي أحاديث ومفسر مشكلات القرآن أو ذكر عليه شخص بعض الأحكام أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولو لم تكن كأقوال عليه السلام وأفعاكم الجنبي لما أورد لفظ وأطيعوا الرسول ما أورد القرآن بعض رواية القرآن كراوي لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم وربهم فإنهم صلى الله عليه وسلم حديث حجتنا فالإسلام الجبلي متوجه شورطان إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته يوما القرآن فليتلوا ويزكيهم بإمسان يا بسي تزكية باتیں بدل کراولی تزکیة باتیں بدو زندو ناجی عقائد مرادی عقائد سرا شرکیات فقط رشی دغلت واقعون صفائی بناشی او علم الاخلاق او علم التصوف سر مرادی علم الاخلاق او علم التصوف سر مرادی باطل بل پاکشی ويعلمهم الكتاب والحكمة حديث او يعلمهم الكتاب فكتاب کوئی جب کتاب تا کوئی یا کوئی فسرا ولی تقبل قول فعل سرا کیسا مراد ذلك قول وجدت ويحتاج من قبل رب الضلال المبين المراد من الحكمة سنة النبي لأنها عطفت على الكتاب عطفت على المماثلة الكتاب بلا حكمة بلا والمراد بها مراد حكمة كما هذا أحشدنني استعدد من مشكاته صلى الله عليه وسلم تسيني مبارك رسول الله مبارك سوى القرآن سيني مبارك استعدد من القرآن بلا أحاديث ولرب كلام الانتقاء وقد عبر عن النبي الله بعد تعبير كله رسول الله مبارك بأنه معلم للأمة في ذلك معلم وتعليم جل وعلا وفي الموضوع مفسر لتبين للناس مفسر لتفسير في وقت القول لقول حجة في حديث صاحب الشريعة كما قال تعالى ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث حلال والحرام والزبدة وحلال والحرام والجريم والقول فعل والكيد على حجته وقال تعالى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وداعي دعوة في فسوى الرواية والقول سر قول حجته ومن يشاقق الرسول الإمام مهدي من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين والذين ضل ونهديه جهنم وساءت مصيرا ورتبت له وعيد الشريف ومخالفة أمر النبي الإسلام مخالفة حكم بينك إلى حديث بينك يوم تقلب وجوههم في النار وما قلنا بأول روني زوات يا مقولة يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول فتقول كده إذا الله إطاعتنا مستقل और पैगंबर इताअत ना मुस्तकिल ने बल्कि इताअत रसूल इताअत अल्लाह ने और पैगंबर इताअत न दवाई इलाका तौर पे तस्रीर हुज्जत कर दे جعل عصيان النبي صلى الله عليه وسلم سبب الرسول تعالى بسبب وبري الاستدلال على المنكرين من جهة الرأي ماذا يقولون تبع الحديث نعم تعقيب الصلاة معنا لا تبع الحديث نعم شباب أقيموا الصلاة معنا أقيموا الصلاة معنا وأقيموا إيتاركم تبع النبي हमेशा करें और सलात दुआ तक नुमाना है कि हमेशा दुआ करें यो सही के सर बोला हराम है अल्लाह
تدغ الأزواج يقولوا وما تدرك اهدنا الصراط المستقيم أخذوا كان سلك يسدوا يا خبر بدل كان كل شيء في البلاد أو كان يسشي كونه بس الله مبسوط شيء رواية دوا يقول ما تو كان الصلاة ما نتدبر वार्षिक बड़ा तारीख को बलवे न अपनी मुद्दाई हमेशा के तारीख को बलवे न उड़ाटे उड़ाता है तो शेर रात कड़ा वाला कड़ा क्या करता है तो दूसरे और बाहर का डबरा पासी कुरान में कड़ा साबित आया मिलना सिंगा तो हमेशा साबित हो जाता पावरा कुचल कर कूद कर औसर तभी लिखेगी रकस का كم أقيم الصلاة تحريك الصلوات نقيم دائم على تحريك الصلوات हमेशा हर हालत إلا رأس तंबड़ा ना खुले ने बेखुबासा पैगंबर मुबारक खुदा सलात वाला बना के यार हदीस मुहज्जत नहीं पढ़ा अब लाइक तो अपने कुरान के अंदर और सुआयत बिल्लाह ता कोई फिर मुहज्जत मिसाल ना है क्या बस के आप तो ज़कात मानव का zakat supaya nomor लेकिन बात नहीं मानव का क्या जब आज zakat सफाई वर्क है लाज सफा के ला अल्लाह ताला शिकारा के सफा सलाम मजबूत के रखवाया जमा के सब सफाई प्रेतम मसला उठाया जमा के सब सफाई और जैसे कि आप तो पोजीशन तो ये की रस्तवा ना الحديث معجز نمان الإيمان ده جواد الآن تدريب شهري قد أنزل الله تبارك وتعالى ثم أتم الصيام إلى الليل صيام صدر إليك إجابة إمساك تروي ورك إمساك إلى الليل تشبيه بوري إمساك تجانا تقوى خلق وخرنا باقي بارسكم كما نقول إمساك تجانا لكم نوترنا بسكون كتاب نمبر روڑے مولم شیبہ مستمو ممینہ بمول سنبار بلوز آدھا إمساك دار میں پر پیدا بار بتلونا تو سکے ہر ملا والا باسی منکر حدیث ملا اپر مانا بکے اتم الصيام على الليل لاک ڈاؤن بکی ثابت اتم الصيام ثابت لاک ڈاؤن دلیل ثم أتم الصيام لا إمساك पूरा क्या था नशबे पूरे साथ नशबे पूरे लॉकडाउन तो सही अरे बख्वास पैगंबर कोई के रोजा नहीं था वही बड़ा तस्ला तो खबर लगा आते के सलाते मन था अब आप पहले तशरीह करे तब पहले तशरीह आया जब मेरा डाली लगा कौन मेरे मुझे नहीं पढ़ा नहीं था दिन आसान जो है दिन के रास्ता सबना है दिन के लॉकडाउन बना है दिन के तस्वीर से आ रहा तब बोलिया दिन के लॉकडाउन के नाम कोई क्या करा होता क्या करा बगीचा इस मौलवी ने दिन को मुश्किल बना दिया बड़ा बड़ी दाढ़ी रख लो ये दिन है अच्छा मुसलमान हो अच्छी मुसलमान हो दाढ़ी की क्या तो दिल साफ होते हैं बस यही इस्लाम है दाढ़ी की क्या है दो बार बड़ा जारू वाला था क्या बड़ा तो अपने मकान को साफ करते जारू अपने साथ रखते अपने मकान को सब साफ कर रहे पर दाढ़ी की क्या था चलो है हुस्न है चेहरे का अगर कोई दाढ़ी पसंद करता है दाढ़ी रख ले अगर उसको दाढ़ी के बगैर अपने चेहरे को खूबसूरत नजर आती है तो बगैर दाढ़ी के घूम में कोई गलत तो जैसे क्या Raja bisa berikan, toilet harus lagi sepadan deh. Ulah diganda, jangan sini ganda deh karena lagi sepadan berada sama. Itu syair beda, lihat. Seperti syairnya beda. India yang sering ada awaz, ada asy'ar syaitan, wasyik والمثلان Iran. Tidak beda itu. ثم بهترين اشعار ولد رسول الله مبارك بالصفات के ولا الله رحمتي الى مسلمين ये वाला नहीं दरवाजे पर लगा वो बेदर बेदर बन आगे की बात है ब्रेक है ओ ما هو تبع غير نيجي الفاظ ولا غير خماجو ميجي
او تكينا خيرين شرابي خلاش كده اور تصور ربي باك ويري شرابي خلاشي ولكن دل مسلمان را نبي خلاشي ويجي رسول مسلمان را مسلمان تا لا أي نستاني متوي غلط گفتی دل رسول الله را می خلاشي پیغمبر الله باندې چاړه راځي هغه کی ګرا واجب هغه ته موجود دی پیغمبر مبارک وایي چې ګرا واجب ده ګرا ګرا واجب ده او څه کوم سره په څه کې دي أنزل الله تبارك وتعالى في كتابه الشرائع المتعلقة بالصلاة والزكاة والصوم والحج ولا غير ذلك وما أوضح وجوب العمل بالأقوال إلى غير عمل طريق متنزل قوله وتفاصيل أداء من قوله بل فسرها النبي صلى الله عليه وسلم كما بين تفاصيل أداء الصلاة وتعدد ركعات الصلاة وتعين أوقاتها وحديث وارد ببيان الصلاة بيان تفصيل واليقين الصلاة ولو لم تكن كحديث حجة شيء هذه مناسك حجة الصلاة कारण वो हदीस रागरी प्रभाव ज़कात के और मिक़दार ज़कात के तफसील निसाबों के बयान और तफसील पहुंचे आतुल ज़कात कारण के हदीजा फी इलाह मनासिक हज और तफसील सब मिला काशिफ अवामिर अल्लाह के मुस्तक़िम अल्लाह अमर मुस्तक़िम बात में तफसील ले बोले मुस्तक़ माना मुजमल ولو لم تكن كلمة حديث حجة بغير بعمل بحجتي الصيام إلى الليل ولا قرج لله إلى الناس عند البيت كما أن ويجب خبرك أنا حديث لا تقول كتاب الصلاة أول نمر آخر كل أحاديث لا تقول تأكيد الصلاة ما توقع هذا بمقام كذا القرآن شوف بنت مقاد وبنت لبونة شيخ قاو بنت مقاد أو حولاني حول فكرة أو بصدلوك كذا كاشتكر إلى القرآن كيوقع تقول لي تكافر لبصد زكاة بقية مختلف ذلك مدعي جهات مفرقة بلوم محسوبة حقصونا مقدار السنة مطلوبة لا كمل جعل وركين إنما الصدقات للفقراء والمساكين فقراء ومساكين وفلان وفلان الصدقات وفلان نمولانا فدي طول وضع على كتاب الزكاة طول تفسير الذي يورد في آية الجيد هذا الزكاة والمسيشة كما أن قصة علي بن حاتم مشهورة إذا نزل القرآن آية القرآن نازل وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر وحيث فهم فهمه ويقع فهم ديكي فهم يفهم ديكي حيث فهم من الآية على خيطين فولا يتوب ديكي فهم خلق يوتور أو يوسفين طبعا أخلاق من يتوب ديكي خلق تجترسوا عليك النبي دورا Allah Taala suwe idana di malam dengan fajar malam ويجب الصحابة على القول إلى أمياس يقول القرآن الله تعالى في القرآن نازل جو بين أزوره والورقات وبيكنا أغيبا القرآن بمعنى بهذا البيغمبر تذكير النبي هم بسبب على حال الصحابة الذين نزل في أزورهم أزور تأكيد لقاء بينهم القرآن وقد يحتاج إلى تقديره عليه السلام كما قال الأمة بعده الأجوبة عن بعض شبههم الواهية تقول شبههم وبيسري لا حاجة إلى تفسير القرآن بالأحاديث أيسر منطقة لأنه القرآن مبين وواضح ومتيسر فهمه للطالب كما قال تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل البصري حديث الجواب قرآن أساسي دو مضمون لسوي أساسي بنياني يو أغني شيء وعد أو نصيحة سبوي نصيحة نيكيو كجنان بدرك أو منافقة دوزخ تحت نصيحة نصيحة شو أو بين كم يولي شرائع أحكام دي أصول دي إذا في مكان يموز ورجاء زكاة حرام ولا ذات ساتة لو تسمع يوم كم يولي وعد نصيحة يوم كي إنامت إلى الجنة ترغيب وترهيب
إذا يسر من القرآن أغير قانون دار جسد دعوت جانا مرقري خبري فقط ثاني إقرار خلق قانون دار جسد تفريق کی نصیحت گئی تو تقریر کی جاتا اگر وقتبه خبری کی رکھوا اگر تیر نرم بستے او حسان بگئی خلق فرمائی بعد المقررين کی تقریر رکھوا لگے تو آگی فارق کو تقریر کی صغروں کو راجع گئے دا صغرات و دا کبرات و دا حجبسات شو و دا شو و دا قیاس استثنائی و دا قیاس اخترانی دے و دا قدیر مقبلہ و دا قدیر تاکیر و تاکیر شکم میں تعلیبات ناس دی کرنا وی زبردست تقریر زبردست تو اپنے البیت ہوتا تقریر بإثبات قرر تقریر استاف کرنے کے مقصد خلق تقرارات کی خلق پیدا ہوتا مذکر مذکر شکم زمیدار اور تناسینا زبرا کو غرا کو نسبی اگر بقیاس اخترانی میں 27 سے کوئی اکثریت قوام کرتا ہے نن پستے خبریں ہوگا نرم خبریں ہوگا نمون باباجی مولانا شاہدہ سے مانتے میں بھی دوزن میں تقریر کو نمان میں کتاب پاس عربی بھی مانتے تقریر کیا کروں جو بھی مسلم میرے عوام ہوگا اتنی بار میں کوئی مصر ہے اردو ہے اغبانا میں اغبا بالکل احادیث و الفاظ میں پاہر لگے اردو ترجمہ اللہ سے شیئر بیٹا تقریر پہ ہو دریاب مطلب خدای منتظاہر خیر و فتح هذا الشيخ النجار سيد رحمة الله عليه لا أرضى أصلا تقريرنا عربية الفاظ بغيرها ولكن مدينة كبار يشعرون مختصر أو صفات سادة تقرير ما يوجد تقرير كم تقرير الإخلاص كم شيخ النجار سيد رحمة الله ما يوجد تقرير كم dari kaum dan kita berita sampai berbeza kita semua dia kena kita jawab mereka asalnya apa तो जिसमें को तदरीक के सुगरा को राजा गई और कलाया मोहम्मदी और फलाना मंतिकुना बगैर बासी ده مقصد خلق ويولدي نخبر علمية خلق تختار شيء هم شمان تريغارينيس هي مقدمة وريال مقدمة وقت ضايق خلق وين كسبه قلت أخبش مقبل تقرير بجاء بشير چهره به نان ضرور بجسد تقریر بکنید تو بدان کیلی گیرا یک بار کیلو ده ته نو ده پیشوي د چهره د غریب سره ده وګړي نه وونه نو مضبوط فاس به نو بیا به دا جوړو ار کلمت الله نو لا تاسو دې نو بیا به ته فاميلي ویشوي د چهره غریب سره نو شراب به ورته په فاصله سره کړی نو بیا ودا نو اخره کې هغه چیرې دونه بلد شوی چې دا وته پېښې هغه څنګه په اورې ده ولې چیرې وایي دا څه مصیبت اورې ده چیرې غالي بیا نه جوړ شو چې مړ شو اولاله کو دماغ تک دور دماغ تک دور شو تاسو په جان جوړول أو ما تمصدر أنا غير قابل كما والد من تنقل رجال معارضة حكيم عبد الحق حكمة كائن كبير منا نما غير سياسة من تنقل ولمعمولات غير زبردست ماهر أغد سلم سرد تقرير يا كده طالبان ممانا جتنا يا بابا جينا يبقى سرد قد ملا باري أو كيف ناسا يبقى سرد أو كمان تسلم كويسا ولا إذا تبجد لا شك يرمون وشرما أغلب أنا ما تري تتعلم مالك يا تصبح عليه من المدرسين أخبار تمر البلاد وإذا تكون من أعراض إسلام إمام تمر في الصباح وإذا كن بيقربون لي وإذا تقولون لي تسألوا مالي واقع وإذا ما تقولوا صاروا لي در حقيقة ولا ناس يفسخها من الولا يوعد المناسيات وزيها كذلك دير أسنان ورد قوس فكذلك نرى فكذلك خلق كما قصدت إلى أن لا رضيق لك أو كما قصدت إليه تقبل
چې خلک وایي پلان کې وړل وی مولاد وړل قابل دي وړل دار زه ختم بخاري کې تمام وکړ ختم بخاري تقریر لرم طالبان په کې دي تبیرو ته جدلان شما 300 طالبان راځي دا د بلوچستان ته جلال شما ټول طالبان راځي او د طالبانو عوام بل دي نو زه یې کوم نو تمام کې تحقیق کې د جوړو طالبان مغرب نه دي دا عوام وعد وما د بخاري خاصه په کې وکړه او د طالبانو د برابر د الفاظ د طالبانو په مصطلحات د تشبیه کې وایي ویلې په پیژنه یا عوام تر سوشل غری ما وته خبره ما سره ده یو مټه ورته دروسته عوام ویشي پته وته او چې تو ورته شروع کې راول اخره پر چې احمد ابن اشکار محمد بن صریف ته غیر منصرف دي او اشکار ته اشکار دي او غلام منصرف ته غیر منصرف دي او علمیت څه تویل کېږي او جمع څه تویل کېږي او الفاظ غیر اعتراف څه تویل خدای مدازه کړي وړي جوړ کړی دي لکه چې ما وې دنګلې عوام وې دغه څه ما وې دنګلې او نه تعریف لیوانې دي راځه کړي دا دې څه وایي چې متمکن او غیر متمکن او بلا دا موږ ته چلتا یو مسؤل استاد باندې کې کافي راځي ما جماعه د کافیه کولا ما د کلمات اللفظ وجعت سوال کې مبادله وګو بنقيلا ولا مبادله بنقيلا سوال کې ولا مبادله بنقيلا دا نمبر وغيره وغيره بنقيلا سوال کې مبادله کتاب لاس کې وره بلا سره بلا تجربه عامه ناس دي ما يزر سوال لكم نقل حاصل خلاصه بخواه مسألة نوان ختم شو مطالبات نشتا بخواه صاحبین من نونگات در نشد ملا لأخترق پوری طالبان بانده اغا خپل سبق خوف بکنن اغا سبق چه طالبان بکوی بلن نمون قلت ارسل فدا بسم الله کی ودا بسم الله کی مورد دمر ترکیبات قول بسم الله الرحمن الرحیم ویلکا ذکر الرحمن صفتم دے دا خبر دا مبتدا مقدر جوړیږي دا کی بدل جوړیږي فلان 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 او بیا څنګه بدل جوړیږي یو بسم الله کې مدد وخت دی بالا طالبان په پیدا طالبان یې نه پیږي نو حاصل دا کلام څه دا خبره ده چې وایي چې بیان چې تاسو تقریر کړه کوي د جمعې د اختر په مقبره کې نو عام فهم وکړي تاسو عام فهم دا بنا وایي چې خلک کوي کافر ده والله کله د غټ مداوي سوي وي کافر هغه کوي کافر نو دا خلک کافر خد عام فهم خلاصه دا کلام څه شو چې د قران یو مضمون څه دی مولانا نصيحت وعد هغه کې څه پکار دی لکه اثر کدا کوم څه کې راځي یسرنا القرآن یا آیات بجینا سره ته راځي رسو سره دي ولقد یسرنا القرآن للذکر نصيحت او دیم مضمون څه دی احکام چې زمانه تکلیف سره تعلق لري تقیم الصلاه او زکات او غیره نو مولانا دا غینه خدای یو آیاتنا بشرکون مسلین هغه بیا یسرنا نه ده هغه آیات بینات نه دي هغه څه دي مولانا هغه متعلق وي چې وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل لیکن په تجارت راغلی بیا په خپل مبین نه دي لتبین پیغمبر باندې وځه ورپسې شان کوم دې دي
على حاجة إلى تفسير القرآن الأحاديث النبوية لأنه مبين واضح يتفهم للطالب كما قال تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر المدكر وأبصره بمضامين القرآن بالقسم الأساسي أو الوعد نصح عام الذي يتعلق بأمور الآخرة بأمور الآخرة أو وعد ووعيد الذي يفيد الإنابة إلى لا تستثنى مدرسي أو خوف عقاب لا درشي أو صالح الشرائع والأحكام أو وجود بمطالب التكاليف والعبادة للمكلفين التي أرى أحكام الوصول يستنبط من مجهول القيام والمصائب والمراد من الآيات بين القسم الأول وهو الذي يسر الله فهمه ليتذكر به أولو الألباب ويتعظ به من يريد وإذا قال فهل من مدكر أنت سبب يسر القرآن للذكر فهل ذكر من مدكر نصيحة صدر ذكر التذكر والتواعد كمراد إلى القسم الثاني ليسرنا هل من مدكر بدأ بسوي فهل من مجتهد ومستنبط بينه يا مدكر مناسبة كارثة ألف مجتهد كأحكام في مراد كما قال في حديث القسم الثاني الذي أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم لأنه المحتاج لا يفحص في أحكام وصولي تكليفي المحتاج بيان تفسير الإدراك كما تقدم في البحث على حكاية الأحاديث في مشروع السلام بالتالي فلا واحد خبر واحد في تزول زول ستوري تخمين أركان اعتقاد السوق دليل جدا بص كيف خبر واحد تعريف وكذا الشبهة الثانية أكثر حديث أخبار حديث أو خبر واحد يفيد الظن أو ظن تخمين تدري قالت بيجنا أركان في حقيقة دليل خلاف حقيقة شيء اعتقاد السوء أو اتباع الذي حرم كما قال تعالى إن الظن لا يغني من الحق شيئا. الجواب يضمن له ثلاثة معاني في استعمالات العرب تدرسوني ماذا تقول؟ أوه يا جماعة ماذا تقول؟ تدرسوني يوم لا يقينا لما معناه إذا جانب راجحة غالب كمان لما معناه إذا اعتقاد السوء باطل خبر منكر سوش أنا بدأت شيء خبر واحد ممكن تزمنه داخل جانب راجحة غالب كمان لا منكر ولا ثمانة. الجواب يظن له ثلاث معاني في استعمالات العرب التخمين والاعتقاد السوء وقبل شيء صعب قبل أصل كصوت سوء هناك أو صوت باطل تتوي terus ada di ulama isu dah ada ini berarti dah ulama isu saw salah batil ulama isu salah batil dunia kama qala ta'ala wa ma lahum bihi min ilmin yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an. Dan kita bukan nomor alat tasbih akal bintanilah bihakikata boleh dengan mukabil hak kira ilm kira mukabil kira hak atau ilm wa kama qala ta'ala innal ladzina tadakkaru fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'an dhann dan ilm muqabalah itu adalah al-asara المراد منه في الآية التصميم أركان بدليل شيء أو اعتقاد لإرادة في مقام الشك ولا في بداية المقابلة كلامي أو مراد الغرب من المنطقة بمعنى يقين كما قال تعالى الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم تسمعنا على غالب ما تكلموا يقين رواية يقين وأنهم إليه راجعون بل لا تشكيهم يا بل ذكر قال الذين يظنون انهم ملاقو الله قال كلا اذا بلغت التراقي اذا بلغت ورسيل روح التراقي ملائكه وقيل من راى تذكر راوله डॉक्टर रावले जबराते बोले बंतके अलग को एम्बुलेंस रावले अलग किताबा प्लान मेमोरी औगाड़ रावला अलशबदन तिक्सी रावला وظننا سمعنا شو يقين أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق المراد الظن يقين أضيفهم راجحات في مخالف يقين تلي وين تمام وين راجحات في مخالف يقين تا لقد لم تكن
غالب ګمان دی دا چې دې قرآن اسی وهم راځي چې کېدی شي دا زید بن مسعود وهم راځي ټول غالب راشي دا قرآن کې راځي لولا استمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا کتاب العائشی صدیق اذا دا خبر اوریدله نو مسلمانانو سره خود په خپل ځانونو د خیر ګمان ولې نه کوو چې موږ ټول د پیغمبر ملګري یو دا په بیبي د موږ ولدا ګناه پکې نشته پیدا دلته څنګه کول نه غالب تجري غالب وهذا المعنى هو المراد من الذي يفيد الخبر الواحد وهو الحكم الراجع البخاري باليقين الذي هو نوع من العلم والسنه يدور عليه كثير من الاحكام الدينيه لم تكن خبره جو سعيد التراغي وما توري وليسيب ذاكي نما فلان ولدي او صلوا بالجنازه او جنازه الراشع وتاخذ يوم اسمع خبر اذا خبر واحد كده مالك وما دار الى وهم دليل امراضي تجيني ضروره وهم دليل امراضي تجيني ضروره لازم نحكي लेकिन अगर मामूली वहां दे जाने में राजी की यकीन नहीं दे लेकर मैं उसे बोला इस सभी हिस्ट्री के बारे में बात से मैं जाना देता हूं तो बड़े बड़े दुनिया का तो ये तो निजाम को बदले आवाज दो उस समय मिसाल दे रहा हूं يدور عليه كثير من الاحكام الدينيه ومعاملات الدنيويه الحاصل خبر واحد على كتاب سابق كما تقدم وان بعض اصحابه مرفوض غير जरा गवाह है बाद इंसान जो मधु और बाद यीशु लगा मकबूल और मकबूल न पर रसूल शरफ और बाद मौquf بعمل نبيها او بعد عمل موقوف والمراد هنا بحث حجية ما قال خبر واحد رجح صدق ناقله اذا ناقل صدق راجعي وقوي عدله ووساطته عدالته وساطة المضبوط ضبط المضبوط ما بقول شرطنا له jadi wasawi waya jika nabi wasawi ya kabar wahid wala di musliman bil adil bil zabit bil aw haqiqat min abada aw di ki riwayat karuni quran muqalib bani surat masyhur muqabil bani fulan bani mabil aw tara bi wasawi tabata muzabati adalat min murwat bi taqwa bi bagi aw da khashiyat al mulaqat bi shi ya sama bi shi nasib zamana dua sono شرطنا فهذا الذي جعلناه حجة مصالحا يعني تثبت به الأحكام الشرعية خلافا للمعتزلة طريقة معينة ولدي ما تقبل الأحكام تأخذ فكرة الغالب لا جانب راجح عليه ومقارب يقين تالي وهم كذلك مقابل تقريب معمولين هذه اعتبارنا والدلائل التي خبر واحد حجته نقطة دلائل بنفسه وحجة خبر واحد أمر الله تعالى في كتابه وجوب القصاص والرجم وغير ذلك الله के القصاص والرجم والجنون حدود تشابه خبر وغيره تذوق وهكذا لكن سو قواعد पक्का नहीं था قصاص के सो पक्का रजम के सो पक्का तो खबर बाटे बोले बेटा तब वो भी नजर जाने का राज खाता बोले बोले कि सरे कीदी सी दो बोले सरे ना असले के तब तो का सुनवाई पर करा खबर वाहिद थी वहां तक सजदा रोको बोले असले बोले सरे को वजह के साथ बन के बसरूर का बोले राजा बन के तो क्या खबर तो दूसरे किताब का वजूद अपने साथ है जब वगैरह ذلك من الحدود والحقوق وشهادة خبر واحد كما قال تعالى وسجل شهيدين برجالكم فإن لم يكن رجلين أو قد بصرين فرجل وامرأتان يوصلين محترمين يوصلين محترمين يوصلين محترمين لو ذلك خبرنا तब बिंदु को छोड़ दे और गवाह को जमा दे और तो गवाह ने पैदा कर खबर वाहिद और भी अपना भी छोड़ दे तब भी हालांकि इख्तिबार दलील दरो लेकिन पूरा हुक्म शरई के सुमरनी और दा अहकाम दुनियावी बचावा से बिना मौलाना से पता ना बड़ी खबर है बल हुआ हुक्म في سائر الاديان سواء الاسلام के ना तो के इस बात का हुक्म को इस बात का हक का तो पहुंचाओ कि कौन नमाज दुकान नमाज़े तब हर दिन की दावत और हुदूद वगैरह ذلك من التعاون وشهادة التواتر وممكن لا
Terkadang bertawatur sampai tulis sih, nah, gelap bertawatur sampai tulis sih, nah, bal mufiki kita pun terdawa tapi bagian nas, ketahu kali waktu kita tawatur awal oleh dulu umur bakal beli kayu tawatur masuk berbeda lagi, waktu masih dia wakil nampak, kama qala Allah Taala ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, bila fasik khabar irada nakra. تفاصيل نرى كي صرف تبين التحقيق اوكي كثير استيعابي بيومنا تحقيق اوكي التحقيق نفس ولا خبر واحد نبيانه صرح تعالى في خبر واحد مجدد لكما ربنا خبر الواحد مستقر دينك بل kita kira-kira تقولنا خبر لا para ثابتة كلها أصل خبر الفاسق مربوط أو كتاب تحقيق تبين عدالة الناقل وصدقه بعد التحقيق والتقليد بعمل واجب فلم يكن لفرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليه لعلهم يحذرون ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة يوطنوا يقوطنوا يدروا يلغوا كل يدين الذكي بيراشي من الخوف يربي وذا الصوت رسالهم في رسالة إلى متواتر لخبر واحد وقال تبعوا قوم الذي خبر عمل قوم ديوكي فإن الطائفة قد عيدوا ثانيتهم فيوقفوا وذروا الأحادي وقد جعلهم الله تعالى منذرين كتاب القوم يرى وواجب غير حذر يرى فيفعل به بكنا إذا في خبر هنا من يرى ولولا قول خبرهم لما كان كذلك وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى موسى عليه السلام تسوي إن الملك يأتمرون بك القوم استقلال مولد يوم الصبر والبر موسى عليه السلام لا يوم الصبر والبر لا خبر واحد لغوي او اصطلاحي ليوم الصبر فإن لم يكن كلمة خبر واحد فجد ما عمل به موسى بل موسى بعملكم ولم يسر ما ترى وقران نقلكم من غير نكير وكما عمل ابو بكر الذي لا خبر له غير ابن شعبه محمد بن مسلم الزهري تجدي بالميراث के क्या dan sahabat pas itu di Muhammad Mubarak jadi rasul fresh pada biasa lagi. Jadi kalau kabar itu salah, dulu sahabat ingkar jam. Jadi kabar macam وكذا عمل عمر فخبر عبد الرحمن بن عوف عن الجدي كذا مجوزنا مجدي عبد الكلام يا صحابي فاضل عبد الرحمن بن عوف بحضور البعث هاجر مجوزنا جدي عبد كذا biasa lagi. Dia خبر واحد وبين استلاحهم هذه عمل اليوم صحابه بالكامل كامل ولكن اجماع صحابه قبل الخبر يوم الصحابه او خبر الضحاك بن سفيان والتوليس الملائكه الذي يتداولنا اصحابه مرشد فقط لخطا مختلف الميراث ميلادي الذي يتنقل وشابه ميلادي كما تكاد شابهنا يدخل نفس شو نفس ودي نكاح मतलब आयोग का स्पास है कि सचिव है वया बिन्त मालिक के चासो दासो ज़हाक इब्न सुफयान अगवी पैगंबर मुबारक दा नज़िला दिया दा दौर सवाल करे दा खबर है कमांडर नूर सहाबो पे मौका जामे والبسيشة ذلك عمل عثمان فخبر ذكر العلم بن مالك بن سنان في قامتنا معتدلة وفاة فبينكين كما خلقهم دي وفاة شيء لا دكتور كعيدة كثيرة يبيع الخبر وفاة عبدين مالك دين إرسال النبي صلى آحاد نواحيد أطراف وتتحقق لجري خطوني والكلي يوم كسر لجري كنا لو كقول حجة نبي ولا لجري منهم معاذ بن جبل يمد لجري كنبي قالوا لو لم يجب قبول خبر النبي لم يكن لإرسالهم معنا ذلك إرسال النبي صلى رسائل خطونا بادشاهات بأيدي آحاد إذا قد خطوني لا يو صحابي لجري جسوم خطوني لجري دوكي لجري يو لو خبر واحد حجة نبي ولا لجري ذلك توجه للقباء قباء الخليلة أو يجري بحضور الباب وقالوا تحويل تقرير أغيب فما ذكر تحويله بالكل خبر واحد اللغوي ده مصطلح على القباء يعملون كذا توجه أهل القباء لبيت المقدس مسجد الحرام فما ذكر حين أخبرهم رجل واحد من تدخل القبلة وأمثلة كثيرة بل كتب خبر واحد عمل ذكر معتدلة نقول نظام كالكل ولمولانا سمعت
سړی راغی ورته وایي پلار مې مړ دی جنازې ته راځه نو زه یې ته خبرې واحد دی نشر کوي ما له متواتر خبره یو سړی راغی یو کس وایي ستا پلار مړ دی هله ځان رارسوه دې له شخصه دې بېخو ورته خبر واحد حجت دی چېرې خبره واحد حجت دی متواتر هلته ولې یوې ښځې خبر ورکړه یو ښځه راغله ګلدین کاکا مبارک زوی دې پیدا ای ته خدای مردار یې یو خبرې واحد وکړه ښځې ستا قول حجت دی لمر زوی دې پیدا بس بس جلګه پوهېږې که نه ټول نظام بس دی هغه لږ رامنډه کړې هلې صاحب طالبان راشي ماشوم دوی ته پرېوځي هلې صاحب یې منډه کړې هلته خدای دې بې قوته خبرې واحدې په دې عمل نه بس وایه که سړی راغی هلې په خطر سجارې وشو ډاکټر صاحب د شاه محمد عباد وکړه هلې طبیعت دې ورته خبرې واحدې په دې عمل نه بس هلې ولې خلوات نه وي ورته به خبرې واحد پکې ګرځي وایه دا اذان چې کوي اے اذان حي على الفلاح دا یو یې کوي دا خو ټول سپیکر ته کنه هغه ټول سپیکر نه وي دا جماعت الله په خپل محله کې وایي دا دې نه منځه دا وایي واشه دا نه خبره وایي جماعت د تاسو تواتر نه راځي دا وایي وایي دا ته کې ډوډۍ خوري او حضرت مخبر صاحب په ماشوم جوړې دي دا مکو دا وایي جوړې دي دا دې به خبره وایي په وجه ته वो मुझे लोग अंदर जरूर जो करेगा हिम्मत करेगा दुश्मन का तना झूली आज तो बेन दिल तो खबर वाले दे पर से बेटा जनाब है मैं कह रहा सारा मौत दे दिखा जो रावल था जिनके हुई जो बात है सिंह के वजह खबर वाले पर जैसे तो निजाम का खबर वाले जरा तो दावत को पसड़ी बोल हमारे पटे हमारे से तो गवाह पे आदमी का फैसला के तो तो सही तो वही मुबारक दस्ता सदा निकाह दे तो मुबारक वही चार निकाह होला बोला से होता ना लगा दस्ता वो किलो बदल गवान सु की जातवा ना जनवर में देखेगा तो हमारे वापस समझ गवा मोर दिन देखेगा वाले ताला खबर वाले अमल जब इतने गर्मी नहीं चाहिए अल्लाह मरवा कोई शुरू किया ना बस तो खबर वाले इतना खबर मालक पता बात तो खबर आ गई जनाब कोई तो जाए अतः मोहम्मद इमरान अब इलाज हो गए जुडिशवा मिसाल बताओ हमारा खबरें वाले बात लेकिन पूरा दुनिया निजाम पर से आवाज नहीं बोला जाता जो सलीरा है वो पचपनी थी बस समाज की महिमा का प्रयोग होता है आज तक ने भी हुआ था खबर वाले मानने में तो उसका में खबर वाले तो हर्जियत नहीं क्या बस तो निजाम मुख्तलिफ शो वर्बसेशा لكن نظام العالم قائم بعمل بخبر يا حالو لكن اخبار اهل الدار فيما بينهم هذا خامن خبر ورقي خامن خبر ورقي ټول نظام په روان یو کته یو بل خبر ورکړي اخبار درجه د ریاست او مهارت او اخبار درجه د ولایت یو کته د متقام درنا اخبار خلق فيما بينهم المعاملات والمشاجرات اختلافات او مناقحات وشرعيات وسياسيات ټول خبر واحد حجت دی ويجي خبره دا یو پاتې شو که ان شاء الله دا سبب وایو بس ان شاء الله سبب نه دې دور شي کې الله مولانا دیو دې بار بار طالبانو